Mama ami ته جاړو امي راله کپړې او سناخلي مو ته وایم خیر دی املیک خورای سوال کړ هغه راله نه نو بچی چې مور سره سنی وي نو څه به وایي ماما ami ته وایم خیر دی املیک راله سوال کړ نشته هلک پکې څه ستا خوښ دي ما په جامې مو او پیزار مو امي راته وی نشته او بار چې وړو ته وګورو هغې ته خفه شي ماما بس جامې پیزار نشته ماما دا زموږ ژوند دی دې نه به راله هغه مرګ خوي بچی درته دا وایي چې راځه روکی ماشومان بس روکی انخطی همی دارا والدا روکی چه رزق او در روزه درک نلگی روکی دا بس کم دینا والا رولم روکی امراض الف خان ماماله می بوزم کتونکو الف خان شرپو ویلفیر فاونډیشن د خپل وس مطابق لګیا دی دغه تورسرو سره خپل مرسته کوي دا زنانه د کلونو راسره راځي څلورې لوریانې دي دې دوران کې یوه لور نشته هم الحمدلله واده کړه یو ورور دی یو د دې یو ورور دپاره به د خویندو خواهش نه چې د اختر له څه والي زموږ دغه وس و چې چاول یې م ورکړې وړي م ورکړل او دغه وړه م ورکړل د ماشومانو پکې ځان له زموږ د خویندو موږ له رالیږلي دغه چپل مزیدار چپل چې کوم دي دا پکې دوی ځان له خوښ کړل او دې پکې یو درې لوپټې چې کوم دی واغستې څه به وایې په دې موږ روکی بس الله پاک ته سره ډېر ډېر خو کړو کې موږ ته ډېر زیات تکلیف ورکړي خدای پاک ته سره ډېر خو کړو کې دا یتیمانان دي زار او زما خو ته کې هېڅ وس نه او بس یو د الله سره روکی او د الف خان ورور سره د خدای پاک ډېر ډېر خو کې روکی او خدای پاک ته هېڅ چارې خراب نه کړي روکی او د دې عوض د الله پاک دل م ورکړي چې موږ غریبانانو کونډو یتیمانانو سره څو ښېګړو امداد کوي پاک پروردګار دې دا په دواړه جنه روکی په کار راولي او الله ورسره ډېر ډېر خو کړو کې یو په دې امدادونو راله یو جینې واده کړه راله هم دې پردو الف خان شیرپو په دغه باندې په مرسته الله پاک ورسره ډېر ډېر خو کوو الله پاک یې د دې نه زیات په بره او په ترقۍ ساته کتونکو دا ډېره موده دا زنانه نه ورغلې او بل موږ هغه دفتر بدل کړی دی او د 400 نه دې ځای پورې کرۍ ورسره نه وه د کرۍ نه دا پاتې وه چې دلته نه ډېر څه وړلي وي خو بس ویدې په وجه نه هم راغلي یا نور په ریډیو باندې د 400 دا ټولې خویندې میندې دا ما اوري زه خپل ځای ښیم په دلبر ریډیو باندې هر کور کې مې الحمدلله هغه خلک اوري نو ما به خلکو ته چې زه عمرزو کې ناست یم هلته ځای دی او دوی ته مې وی نمبر موبایل ورسره شته دی نه نو ما ورته چې ولې نه راتلی نو وی اورېدل به م پته وراته خو د کرۍ د نشوالي په وجه چې کوم دی دا زموږ نه پاتې وه بل کتونکو الف خان شیرپو ویلفیر فاونډیشن سره چې څه وي ولې چې بره د الله کیمره لګېدلې روزه معاملات په د الله سره ټیک ساتو خو نن هغه خلک چې چا دا چغې سوري ووهلې چې یاره دې د چا خدمت ده دوی له مې کپړې اغوستې دي ده له مې سایکل اغوستې دي دوی له مې د سکول هر څه اغوستې دي او یو پیره نه دوه پیرې نه درې پیرې دا نن دا وګوره دا بچی راغلي چې موږ له کپړې والا نشته دی داسې به ځي خو بهرحال ګراني دومره زیاته ده چې دا د خوراک څه یوسي چې څه خو خوري که نه څه وایې په دې موږ
ماما بس زموږ ته ډېر زیات تکلیف و مونږ وایو چې مونږ پرون هم راغلو خو مونږ ته ځای نه معلوم مونږ واپس لاړو نو اوس مونږ چې تاسو سره رابطه وکړه په موبایل نو چې تاسو راته چې راشئ نو تاسو راته دفتر او مونږ ته دفتر هم نه معلوم تاسو ځای بدل کړو ماما نوم جامې شته نن پیزار شته نه راته خوراک څه شته ماما ډېر زیات ګډوډ حالات دی یو ګراني هم ده ډېره زیاته او یوه خور هم واده شوه او بس مونږ درې خویندې یو ورور پاتې شو او دا مور مې ده نو کرۍ هم د چا نه مونږ راواغېسته ډېر زیاته غریبي هم ده او بس مونږ صاحب د ایلب خان ماما راسره صاحب لاس امداد کوي او بس مونږ بس همدله راځو بس همدله راشي بس لږه ګزاره څنګه تېرېږي کله کله به داسې صحیح نه ماما چې د چا پلار او د چا ورور ورکوټي نو ماما هغوی به ژوند څنګه وي هغوی به ژوند څنګه تېرېږي چې نار هم پې تېرېږي او جامې هم ني پیزارونه هم ني ماما هغوی به څنګه ژوند تېرېږي چې چا پلار ونو د ژوند دی ښه تېرېږي پلار یې هر څه غم کوي چې چا پلار مړ نو څوک پیسه غم وکړي چې تر څو دې منډه نیوالې هله فرشه بچي ته به دې به هغه راغلی چې مالې به کپړی دي که نه ماما ما وی مونږ به ایلب خان ماما له لاړ شو جامې پیزار به رالیو نو مونږ به اختر کې لږ خوشحاله شو او ماما امي مې راته ووي راځه چې لاړ شو ویلې به کپړې پیزار به مې ووایي او بیخي راکړه څه وم نه غوړي او اوړم نو او امي راته ووي راځه چې لاړ ایلب خان ماما به له څه وکړي تا یو ورور دی که نه دې سره مو څه نشته نه ماما دغه یو ورور مې داري ولاړ ماما هېڅ هم نشته او بس الله کرۍ هم د چا نه راواغېسته نو هلم په ټیم پاس شو راشه دې خواته ته څه یې بچي ماما مونږ امي ته جاړو امي راله کپړې هر څه نه اخلي مونږ ورته وایو خیر دی هم لږ خو راله څه واله که هغه راله نه اخلي نو بچي چې مور سره څه نه وي نو څه به وایي ماما مونږ امي ته ویم خیر دی هم لږ راله څه واله که نشته هلک پکې څه ستا خوښ دي ما پکې جامې مې خوښ او پیزار مو امي راته وی نشته او بار چې وړو ته وګورو هغوی ته خفه شو او دې ورور ته چې ګورې ماما بس دلته م ګورو جاړو ورته بس دې م جاړ ما له ټوپک ورسره امې مې ورته وویل نشته ماما بس جامې پیزار نشته ماما دا زمونږ ژوند دی دې نه به راله هغه مرګ خوي بچی درته دا وایي چې راځه روکې ماشومان بس روکې نښتې همې دا راله والده روکې چې ستا چې رزق او د روزې درک نه لګي روکې دا به زه کوم ځای نه راوړم روکې وایم راځه ایلب خان ماما له مې بوځم دا یې څلور کاله وشو چې ما سره بس صرف د ده امداد دی الله پاک ته هېڅ کله هم خراب نه کي او د دې نه زیات روکې الله په بره او په ترقۍ ساته روکې بس تاسو ته ګل دوا کوم کتونکو تاسو د دې بچو دا جړه وکتله دا افسوس پکې و چې مور ته په دې حالاتو کې موږ سره لواله خو مور سره پیسې نشته دا یو ماشوم دی خو یاد ساتئ ښه چې کوم بچي د مور پلار خدمت کړی دی او مور پلار یې د دې دنیا نه تللی دي اب ارمان صرف هغه ځای کې کوي چې دی کله یا ایواډ اخلي یا چېرته بره اوچت رواني نو دی وایي چې کاش یا نن خو مې پلار ژوندی وي د دې ماشومانو دې جړه سره مونږ خو محسوسو وینو خو زه به هغه ټیم کې ډېر زیات خفګان کوم بذات خود زه چې ځان له ښې کپړې والم او ځان له ښې سپلی والم او زه خپله په چرچو مزو کې ګرځم او دا یتیمان ماشومان دي رانه د اختر کې کپړې نه اچوي یا زما بچي یا زما کور نو ما به خفګان کوم ما به دوی له بیا ځان ګاڼه کوم خو په دې ګرانه ګرانه کې چې څنګه زما خال دی نو داسې زمونږ د دې بچو خال هم دی چې یتیمان دي او انتخابي مجبوره دي خو هغه خلک به ضرور دا سوچ کوي چې په ایلب خان شیرپو باندې مونږ بوختانونه ولګول تورونه مو لګول د هغه د کار د بندولو کوشش هم وکړو خو بیا هم الحمدلله دا د چاولو پیکټ دا بوجې وړه
او دا د غوړو ډبې چې کوم دی دا پسو دی زه سې خورانه یوړل که نه بیا د ډېرو خویاندو دا پیزار خورانه دی خو ښکلې چپړې دی دا یې دی خورانه دی زه نه خورانه زه څه یوړل که نه لوپټې خو دی مورکې واغستې نو ما خو بیا هم څه وکړل خو چې چا د سوشل ورک خلاف आवाज پورته کوي یا چا د چا خدمت کړی دی چا چې غلا کړې ده مزې کوي چا چې کار وکړو هغوی پسې تاسو ګوتې ووهلې خو زه هغې خلکو ته مریان یم چې چا د دومره کلونه پیسې رالیږلې او یکدم د هغوی ذهن چینج شو زه هغوی تاریان شم چې هغوی دا پیسې په کوم مقصد رالیږلې په کوم مقصد یې دا کار کو دا هم ډېره حیران کن خبره ده ځکه چې څوک هم چا سره ښېګړې کوي نو دا د الله د رضا دپاره کوي او ما به تاسو ته ویله اوس هم به ما چې ما ته څوک سره رالیږي نو زما په سر پې ټیږدي زما په سر باندې پې ټیږدي تپوس یې رانه په دې دنیا هم کوي او په آخرت هم کوي الحمدلله خپل ځاني ضمیر خوشحاله دی خو هوټل ته ځو روټۍ پرېږده خو دکان ته ځو سپلی پرېږدي خو د کپړو دکان ته ځو نو کپړې پرېږدي خپل ځان هم د 400 خلکو د پښتونخوا خلکو ښه عزت راکوي او د عزت نه څه ښکلي نه را سره پیسه شته دا داسې بچو په خدمت باندې راکوي خو ورسره دنیا د چا د مخ آباد ډېر خلکو داسې مدد هم کوي نو زما تاسو ته خواست دی چې بدګمانه کېږئ مه او تعاون وکړئ په خپل چم ګاونډ کې د غریبو خیال وساتئ د بېوسه بېڅوکه خلکو خیال وساتئ اړی مې و چې دی بچو له زه څه وکړم د دې بچو دا جړاګانې چې کوم دی سبا به اختري خلکو به کپړې چولي وي که نه پیزار به یې مچولي دا یتیمان به داسې خو دې مور مې وله مخکې نه راکوله چې خوراک ډېر ضروري دی څه شته دی نه ګراني ده هغه وی چې غوړي د خولې نه وخته نو دا ریزه غوړو باندې به لس 15 ورځې کار وشي نو ضرور سره تعاون وکړئ مرسته وکړئ ملاتړ وکړئ حقدار ته به ستاسو امانت رسي دا خلک ما سره په رابطې وي د یو نه موبایل والي د بل نه موبایل والي چا ته وایم راشه او چا ته وایم مه راځه مونږ پکې بیا چاڼ کوو چې اوس پکې کم ډېر مخکې کوو کم ډېر ضروري ضرور هم تعاون وکړئ ډېره مننه خوشحاله اوسئ